الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. صدق الله العظيم. أخرج إمام أبو داود رحمة الله عليه في سننه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكون قوم يخضبون في آخر الزمان بالسواد كحواسل الحمام لا يريحون رائحة الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ما دي سورة النساء دي آيات سهسة ألوستلا ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. پدیزے کی اللہ رب العالمین دا شیطان آغا خبری مونگ ترا نقل کری دی کلا چی دے مردود شو، او اللہ رب العالمین دے اورٹو، نو دے ملعون اللہ پاک سره سو خبری کړی دی. شیطان اللہ رب العالمین ته ویلو: ستا په عزت مې دی قسم وی، او ستا په ذات مې دی قسم وی، چې ستا دا ټول بندگان به زه گمراه کوم. قرآن کریم کې راغلی دی: قال فبعزتک لأغوینهم اجمعین. اللہ رب العالمین تا شیطان وی: اے ربا، اے اللہ، ستا پہ عزت میں دی قسم بھی چستا دا ٹول بندگان بز گمراہ کوم سیوا دا پیغمبرانونا، الا عبادک منہم المخلصین. مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ تفسیر بیان القرآن کے لیے کلی دی چی عبادک منہم المخلصین نا مراد انبیاء علیہم السلام دی، او دا آیت دلیل دی چی انبیاء علیہم السلام معصوم دی. بیان القرآن کی تانوی سے ہوئی نو دا خبری کڑی دی زیب بزی قرآن کریم کے مختلف سورتوں کی رازی دی. سورت نساء کی دا دا خبر ذکر دا چی زب دی پا غلط و کارونو، شرکی کارونو، کفری اعمالو باندی اختا کوما، او یو بدا کوم ولا آمرنهم خام هذا بدیت وسوسا شوم فلا یغیرن خلق الله، نو خام خادی ببدلی ورکڑے شوی خلق او پیدائش دا اللہ. دا اللہ پیدائش، دا اللہ ورکڑے شوی صورت بدلول سری تفسیر روح المانی کی دیت پزیل کلی کلی دی لکا خالون لگول. سورہ کئی زان سرمنہ او بے ڈکئی درنگ نہ شنشن خال نہ جی دارنگی دی کی دا داخل دی جدا وخت خلق لگئی زنانا روزی اوباسی روزی نہ رہ کئی. مولانا تانوی صاحب نے لکھا ہے بیان قرآن میں اس میں داڑھی منڈا نہ بھی داخل ہے، پتہ کی گیرہ خریل داخل دی، گیرہ خریل دا دا ورک اللہ ورکڑے شوے شکل و صورت بدل ولی. او محققین مفسرین لکی پدی کی گیرہ تورول ہم داخل دی. زمانن خبر دی کے دے انشاءاللہ دا یو گناہ دا چھ سڑے سلویخ تو کالو تورسی دو داغی نرستم دے گیرہ توری تو رنگ ورکی، نو دا گناہی کبیرہ دا. سلویخ تو کارو نمخ کی چی دچا گیر سپین شوی لکا زان چی واخلی
نو بیا تورولو کی اجازت شته نرمیش ته ځکه دا سپینېدل بیټه مدا بیماری دا تورول علاج دی نو بیا گنجائش شته دی فتاوا دارالعلوم دیوبند کې لیکلی دی که بیا هم توره نه کړي نو ډېره ښه خبره ده خو چې مسله کې گنجائش وي گنجائش باندې کامل کې نو سبدیت نشته څلوېښتو کال نه مخکې د چاګیر سپینه شوه نو دا یو مرض دی د هغې علاج دا تور رنگ دی بس ٹھیک ده اجازت شته یا یو سړی دی واده کوي نو ده ته ځینې علماو اجازت ورکړی دی څلوېښتو کالو نه وروسته هم چې یو ځل ږیره توره کړي یو ځل دا نه چې ټول عمر بټوره نو علماو فقهاو دا یو ځل اجازت دغې خلکو ته ورکړی دی باقي ږیره تورول دې کې یو قسم داسې ټوپونه راغلي دي چې هغې سره خو غسل هم نه وځي هغه ډېر کم دي شکر دی هغه ډېر ګران دی هر څوک یې نه شي اخیستی نو هغه بالکل داسې لکه دا ناخون پالش دا ویښته داسې داسې دې ته ورکوله کېږي په ګمز باندې په دې کراچۍ کې ما لیدلی نور ځینو کې دبئی کې خرڅېږي سعودي کې نو ګوره دغه قسم خو بالکل ناروا دی دې کې خو د غسل مسله هم ځینې علماو کړی دی چې غسل نه وځي دویم دا عام چې کوم رنګونه دي تور تک تور لکه د کارغه رنګ ته ګوره دا ناروا دي مفتی رشید احمد لودیانوی رحمت الله علیه احسن الفتاوه کې لیکلي ګیره تورول فرعون ایجاد کړي دي دا فرعونی طریقه ده چې تور نه یې که نه نور زیړ رنګ هم ورکولی شي مشکات ثانی کې حدیث دی زیړ رنګ ورکړه دا هر عمر سړی ورکولی شي دا اتیاو کال عمر سړی هم ورکولی شي زیړ رنګ معاویه رضی الله عنه به ورکوم او دا کوم د بوټي نکریزه چې دا حنا مهندی دا خو سنت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس دا خلک نه ورکوي دی پورې نعوذ باللہ ډېر خلک خاندي سرگیری دے شاگل دے او دا دے او دا دے مسلم شریف کی حدیث تھی فتح مکہ کے موقع کی ابو قحافہ رضی اللہ عنہ دا سیدنا ابو بکر صدیق قید گرامی قدر یا فتح مکہ چکلو شو مسلمان شو نو دیر آوستے شو نو تکس بھی نگیرے و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمیل غیرو هذا الشیب د د د تک سپینه ګیره تاسو بدله کوي نکریج دی ولګی نو دین علماء استدلال کړی چې نکریزا سنت طریقه ده د نکریجی چې دا کمبوټی والا نکریزا خو دې تور تم خلک نکریزا وای ا نکریزا نه ده اس کیمیکل میمیکل لی نو ګیره تورول او سر توڑول د څلوېښتو کالو نه وروسته دا تغییر د خلق الله کې داخل دی محققین مفسرین د دې آیت په ذیل کې لیکي که چېرته کې داسې وي چې زیړ بخن غوندې رنګ وي یا نسواري رنګ وي نو نسواري رنګ کې هم گنجائش شته دی چې خالص تک تور نه وي خو که دا ټولو نه کې او تک سپینه ګیره پرېږدي نو دا ډیره بهتره ده احادیثو کې راغلی دي چې الله رب العالمین ته د سپینې ګیرې نه حیا ورځي تاسو یا سبحان الله ګیره د یو موټی نه کمول ګناهی کبیره ده د ګیرې به ویښته به ونیسي چې قبضې ته راشي داسې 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 دا په ګیره کې ګناه ده چې دې نه کمه وي او دویمه ګناه پکې دا تورول دي دا رنګونه ورکول دي سنن ابو داود کې حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یکون قوم زما په دې امت کې به په آخر زمانه کې څه خلق پیدا کیږي فی آخر الزمان په آخر زمانه کې اغی با دا گیری دا سی توری لکا دا کونتر و ججوری لا یریحون رائحت الجنہ دا خلق جنت تا داخل دل سکے چی دا جنت بویم پدی باندے حرام دے والا
دی باندې به د جنت بوی همونه لګي. دا ډېر سخت وعید دی. الله رب العالمین دی موږ او تاسو د دې ګناه نه وساتي. ګیرا سپینه هم مزه کوي او سره هم مزه کوي. حسن په دې کې نه دی چې سړی دا رنگ ځان له بدل کی، بلکې دا د هغه د ذهن د خامۍ دلیل دی. مخکې دا ګیري او دا ویښته نه سپینېدل. علامه عینی بدرالدین عمدت القاری کې لیکلي بخاری په شرح کې، ړومبی ګیره د حضرت ابراهیم علیه السلام سپینه شوې ده. دا حافظ سے فتح الباری کې لیکلي اتم جلد کې، ابراهیم علیه السلام الله پاک چې کله دا هغه په ګیره کې سپین ډکې ولګو نو هغه حیران شو چې څه شی دی. الله جل جلاله فرمایل چې دا زما د طرف نه یو عزت دی چې تاله مې درکو. نو ابراهیم علیه السلام الله پاک تارزو کو چې الله عزت دی نو بیا خو ډیر کا څه شی بیا ډیر کنه. دا ګیره سپینېدل هغه ځای نه شروع شو. حافظ ابن حجر فتح الباری کتاب و احادیث الانبیاء کې لیکلی دي چې مخکې دا پته نه لګېد پلار ګیره به هم توره وه او د زوی به هم توره وه. نو په دې باندې الله د احترام د مشر د احترام یو خبر خلکو ته آسانه کړله. ابراهیم علیه السلام بیا دا نکریزی لګول شروع کړ. نو دا نکریزه لګول لاسي کومه سره نکریزه ده. دا د ابراهیم علیه السلام طریقه هم ده. تاسو سبحان الله دا پرتوګ ابراهیم علیه السلام ایجاد کړی دی. مصافحه معانقه دواړه ابراهیم علیه السلام ایجاد کړی دي. دا ماشوم چې موږ کوم سنت کوو ختنه دا ابراهیم علیه السلام ایجاد کړی. دا ډېر ولیت دي چې د هغې شروع حضرت ابراهیم علیه السلام کړی ده. میلمستیا میلمله اکرام کول. نو دا ګیره باندې سرې نکریزې لګول هم د ابراهیم علیه السلام طریقه ده. دا بده نه ده خو تورولی ناجایز دي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.